السلام علیکم مرګرو، تاسو ګورئ پښتون ویریج لایف. پښتون ویریج لایف کې ستړي مشي درکو. یو ویډیو تاسو ته مونږ راوړی دا اوس تاسو ته خایو. مفتی منیر شاکر صاحب څنګه تاسو ته معلومه ده، هغه حدیثو نه خواسې هم منکرو، خو اوس یې ورو په ورو قرآن آیتونو نه هم انکار شروع کړو او قرآن آیتونو ته خپلې ګیډې نه ترجمه کوي. او هغه وایي چې مخکې نه چې کومه قرآن ترجمه دا روانه ده، دا بالکل غلطه ده، دا دروغ دي. بیت المقدس چې دی هغه بره کې د سورې بقره کوم آیتونه چې نازل شوي دي مسجد قبلتین کې، وایي چې د دې ترجمه بالکل غلطه ده او ځان نه د ګیډې نه یو ترجمه کوي چې د دې دا مقصد بالکل نه دی چې قبله اول بیت المقدس او بیا بدله شوه. نو هغه وایي چې کوم بیت المقدس دی دا کله هم د مسلمانو قبله نه ده پاتې شوې. بیت المقدس حرمت نه د هغه تقدس نه هغه بالکل انکاري شوی دی. په دې کلیپس کې به تاسو وګورئ او دینا دا غصه مقصد دی هوښیار سړی ته پته لګي او دا غ ولې کوي دا ترجمه ولې د ګیډې نه بدلی. هر هوښیار سړی ته پته لګي چې دغه انجر نه سره راځي چې دا کلیپ وګورو. او که دا ویډیو تاسو خوښه شوه نو دا ډیره زیاته لایک کړئ او تاسو باندې لازمه ده چې دا ډیره زیاته شیر کړئ او دا فتنه چې خلکو ته پته ولګي. او که تاسو مونږ چینل باندې نوی وي نو دا چینل سبسکرایب ضرور کړئ. نو راځئ چې دا ویډیو وګورو. دا ما مختصرا تاسو ته د دې شی ډیټیل بیان کړ چې دې آیتونو ترجمه یې غلطه کړې ده. د یهودو قبله ته و سپورې خلکو یې چې قبله یې اول کچا په قرآن کې دا حکم ثابت کړ چې الله تعالی یو ځل ویلي دي یا اشاره قدرې کړې ده چې بیت المقدس ته مونځ کوه. زه بوله یې نه بوله که تورات کې چا وښوده، که انجیل کې چا وښوده، که زبور کې چا وښوده، که په کتاب الخروج کې چا وکتا، که په کتاب الاعمال کې چا وښودله، که په اناجیل اربعو کې چا وښودله او که په سموئیل کې چا وښودله چې څومره آسماني کتابونه په دې دنیا کې خواره دي، یو کې دې وښیي چې یو پیغمبر بیت المقدس ته مونځ کړی. دا بني اسرائیلو د خپل ضد د وجې نه بني اسماعیلو سره یې لګېدنه. اسحاق علیه السلام په اولاد کې هغه نبی جوړ شوی و، دوی د هغه بیت المقدس ته مونځ بني اسرائیلو د ضد او د قومي تعصب د وجې نه شروع کړی و. قبله اولم بیت الله ده، قبله اخیریم بیت الله ده. یوه ورځ بیت المقدس ته مونځ یو لاک څلری زره انبیاو کې هیڅ چا نه دی کړی. دا صرف په روایاتو کې دروغ تړلې شوي دي، هم په رسول الله تړلې شوي دي، هم په قرآن کریم تړلې شوي دي. او دې کې د عبدالله ابن عباس نه روایت دی، عبدالله ابن عباس د ټولو نه کشر صحابي دی چې هغه به خدای خبر په هغه وخت کې څومره عمر به و. په دې خبره باندې پوه شوی مسلمانانو، عقلونو ته مو پرېوته. دا بیت المقدس ته اوله قبله ویل دا د یهودو عقیده ده. دا زمونږ نه اوله قبله ده نه مو اخیری قبله ده. د مسلمانانو بلکې د تمام انبیاءو قبله بیت الله شریف ده. څه شی ده؟ او بیت المقدس محترم ځای دی، جومات ده، سلیمان علیه السلام جوړ کړی ده. احترام نه نه وباسو، خو قبله نه اول ګرځېدلې ده نه اخر ګرځېدلې ده. هلکه پوه شئ په دې خبره، نو لغونې مسائلو باندې غور کړئ. دا خو ما ډېر زر زر بیان کړه، ما وی چې ټایم کم دی، ګنټه داسې نه چې پکې بیان نه شي، بلکې ډېر تحقیقات مې پکې پرېښول. مګر تاسو کتو مفتی صاحب ګېډې نه څنګه ترجمه کوي او څنګه دا اس بیت المقدس چې دی دا هغه د احترام نه تقدس نه هغه انکار کوي او خلکو ته وایي چې دا دروغ دي او مسجد قبلتین ولا واقعه هغه یتونه پیش کوي سورې بقره ولا دا دروغ دي. نو خیر سړی ته په خپل باندې پته لګي چې د دینه دا هغه څه مقصد دی او هغه څه نظریه چې د هغه پلاو کونې کوشش کوي. نو هر سړی ته پته لګي هوښیار سړی ته. نو ډیره مننه ویډیو کتلو لپاره، ډیره شکریا. اجازه راکړئ، ملوي کو به یو بلې نوې ویډیو سره. د خدای په امان.